علیکم ورحمت الله ناظرین دا یو خور دا یو زنانه دا راغلی دا د خپل خاوند د بچو فریاد په حواله سره الله دې معافي کوي د انجکشن نشي د وجنه د کور حالات ډیر زیات خراب دي کور کې رزق نشته سه حالات دي دا زموږ خور دا مخامخ ناسته دا دغه تصویر او دغه دغه راوستل صحیح نه دي هغه بخپل خبره وکړي دا ځان ته نږدې کوي بالکل جی زما خاوند واته کاله یا 15 کاله بشي چې هغه د نشي شروع کړی مهدي د لاسه اندامي نه بس بیا د پر حد لراغه چې د څه خراب شو چې مزګري نو دې ورځې ورته شو هغه کار پرې کړو زم بیا گزاره چلیده زما بچي د مشري الګ په انصاف باندې پاتو خو هغه بیا حالات د سوچ چاته د پر ټینشن هم دا شروع شو چې هغه د دې د وجې نظام نشته ځان نشته نو هغه نظر باندې ځان نشته او هغه سخت هغه تکلیف هغه چې किसी की सर माके छत पड़ेगी अब अल्लाह पाक ताकि बच को चाहता अगर या बच्चा सब अल्लाह पाक का बच को वो भी देख करते हैं तो बड़ा हो तो वो भी देख कर है तो लास्ट तक मंजूर है अल्लाह का बच को بعد عمل بارك ما يتصور سر بخرج ما يجي دې د کار دا دې بخل شي چې ما به څه ډول کړی خپل سر ټول هر سره کو ما ته هر سره هر فارا چې دې پلان ته کتل د دې د لاس هغه دومره حد خراب شو چې هغه ستړي شو هغه دې ستړي شو چې هغه ډانکی پر وګوري خو خسته ځوان خدای یافته خو شعور او علاقه په ما په کې ما دې د مجبورې سره دې بس نشم خلاني کله په بهو کله په هسپتال کې ټول ته خپل ستړي حل کړو دې هدا غره چې هسپتال ته کوی راشي الله پاک دې جوړ هغه هسپتال حالات ټول راځي خراب شو د دوره دې درک کله یو کله بل چاره لوړا چاره بس چاره حساب خپل وخت پاسپو په هي عزت خاص دې خپل قوت کو په الله پاک دې کیا هوای ک ساس په کو دا ماحول کې سی دسته ختم تشوي دې بهر تراوت دې بیا دسته دا شو زه ستاسو د مال خپل صحیح شو له په دې سماني حالات ټول راځي خراب دي بچي راځي شری ګټه کې د عامل د کمره یو دې نشي ابل زخمي د عامل کې علاج پتا سي مینه کومه د سره سره گزارې کړې علاج له کړو ټول دې حالات خوراک دې دا وسه کم ماشوم یا ماشوم چې سکول ته ځي هغه تاسو سوې ناشتې نه بغیر وږي هغه بالکل یو ورځ باندې کې په دې ورځ په ما ورته کړی مې ورشنه بر دې یو تر د ما خپل یو کړل چې دې ذخیرات نشه نو ته ماشوم دې دوه کار دا بیا چې تاسو بچی سکو ما دې سولې کله هغه ولې ورته یا تاسو شول جوړل وې دې زه ونشي په ما دې سولې کله فرزا قضا بیا په بل ورځ باندې مړې اشو چاره لورا واسو دوی په خپل په کوچې په وګړي یا غوړل ناظرین دا د خور پریاد تاسو واورېدو دا زموږ ادارې ته نن راغلی وه او د دې نږدې علاقې دي زم ځکه په دې وجه نه خیمه چې څوک یې ونه پېژني هر چا عزت مسلې خو زه خپلو ملګرو ته درخواست کوم چې د دې رابطه نمبر موږ اخلو تاسو ټول دې سره تعاون وکړئ دې له دعا هم وکړئ چې الله دې موږ ستاسو ټولو حفاظت وکړي. السلام علیکم ورحمت الله.